السلام علیکم، ستړي مشئ. انیور اکټیو پاڼې ته ښه راغلی. که تاسو د شوګر ناروغۍ، د فشار تکلیف یا د کولسټرولو تکلیف لرئ نو دا څلور تګلارې عملي کړئ. لومړی هغه خواړه چې ډېر په غوړو کې سره شوي وي او نوشابې یا هر هغه شی چې بوره پکې ډېره زیاته استعمال شوي وي هغه راکم کړئ، د هغې خوراک راکم کړئ او یا ترې نه ډډه وکړئ په جدي توګه باندې. دویم، باید روزمره په ژوند کې تاسو خپل خوراک کنټرول کړئ. خوراک څنګه کنټرولولی شو چې هغه خوراکونه لکه څنګه مې چې مخکې ویلې که هغه ډېر په غوړو کې سره شوي وي او یا بوره پکې ډېر استعمال شوي د هغې راکموالي باندې تاسو غور وکړئ. تاسو څه کولی شئ د هغې په ځای باندې چې سبزیجاتو ته مخه کوئ او یا میوه‌جاتو ته مخه کوئ. کوشش وکړئ په ورځ کې کم از کم 15 دانې بیل بیل سبزیجات او میوه‌جات وخورئ تر څو مو په صحت ورسره ښه وي. غوښه، سره غوښه لکه د ګډي غوښه شوه یا د غویږ غوښه شوله، کوشش وکړئ چې هغې نه ډډه وکړئ او یا یې خوراک بالکل راکم کړئ. دریم هغه شی دی چې فزیکي فعالیت او یا ورزش کې ګډون کول باید دا ستاسو په لومړني شیانو کې یو شی چې ورځې خپل ژوند پیلوئ. نو فزیکي فعالیت او ورزش کې دوامداره توګه باندې کم از کم په هفته کې 15 دقیقې د نیم ساعت نه واخله تر یو نیم ساعته پورې ګډون کوئ. داسې ورزش چې هغه ستاسو تنفس او د زړه حرکات مو ورسره را اوچت شي. که هغه قدم وهل وي، که سایکل چلول وي، که منډه وهل وي، که نور کوم لوبه کول وي، که همداسې نور کوم فزیکي فعالیت یا په کور کې باغچې کې کار کولی، دا ټول ستاسو صحت ته ګټه در رسوي. څلورم، سیګرټ. که تاسو سیګرټ څکئ، د سیګرټ پرېښودل او یا یې راکمول دا ډېر یو ضروري شی دی چې هغه شوګر ناروغان یا د فشار ناروغان او یا د هغه خلک چې کولسټرولو تکلیف لري نو باید سیګرټ څکل راکم او یا یې مطلقه پرېږدي. نو په دې شیانو باندې غور وکړئ. دا ویډیو هیوادوالو ته شریک ورسوئ تر څو تر هغې هم استفاده واخلي. تر بیا مو په خدای سپارم.